سونا درنه وی چې تاسو راکو سومره عزت چې تاسو راکو د تاسو ټول مننه هغه یو خبره چې تاسو کوسی خبره دا اوریدلې مې ده وای دا زمونږ په شانتي او خور کورنۍ ونه هغه کور کې مړی وشو نا کور کې یو لور وای وای مور یو دغه سړی و نه هغه سړی مړ شو هغو چغې جوړې کړې چې وا بابا اوبه دا دا د چم ګاونډ کې دا چل دی چې داسې چغې واوري نو بیا هغه کاله ته ځان رسوي نو دا ښځې چې نه هره یوه خو څه خو ویاسې خو نه ځي وایي زما وروره دومره نری چې منظرې به یې د سټه نیو بلې چغه کوي وه زما وروره دومره سخي وي چې وږی سړی په دې لارې نه شي تېرېدی بلې وي دا چلو بلې هغه مور روغ ونتیا لور ته ویجدی وي ته دې مړي د سر نه دا څادر راکاږه چې وایي ګورو چې پردي مړي ته خو نه یو نه ځي چې داسې وایي دا وکړې په پلار کې نه دومره لوی عزت راکو دومره لوی احترام راکو زه هغه څه یم چې ما ته ځان معلوم دی چې زه څه یم خبره دا ده چې موږ د دې وطن د دې خاورې سره قسم کړی دی الله ګواه دی که به خبره خوا بوزي ځینې ملګري به خبرې تاسو به نور نه یې خبر چې ډېر ډېر څه باندې موږ خپله لار بدله نه کړو خو ډېر ډېر څه که نه نن به زه داسې نه وم خو الله ګواه دی چې موږ د دې ځمکې سره سوګند کړی دی چې د دې هر وګړی هغه که هر څه نسل دی هر څه ذات دی هر ژبه ده هر قام دی هر کور دی هغه زموږ یو شان ته دی لاس ګوتې دی یو پښتو دی د هغه عزت زما عزت د هغه بې عزتي زما بې عزتي موږ که دا دونه شر شر جوړ کړی نو څه چل دی یو ورورې په شاعرۍ کې وایي بلې په خبرو کې وایي بلې په قلم کې وایي بلې په اخبار کې وایي ورنه زموږ نه وتپوس موږ څه غواړو که ما وایي ماله نوکري راکوي زامنو له مې ورکوي پیسې راکوي مه راکوي وړیا خبره خو که زه وایم چې بای جانه ته به ما منې زه په دې وطن کې څلورم ورور یم زه خپله برابري څه غواړم زه د چا د مور د ډوډۍ سره نه یم راغلی زما خپله جغرافیا ده زما خپله شجره ده زما خپل نسب دی زما خاوره ده زما ځای معلوم دی زما کور معلوم دی زما خلک معلوم دی زما د ځوانانو مټې په عربو کې په بارنو ملکونو کې پاتې شو ټوله زر مبادله یا پیسې هغه رالېږي هغې پیسې مالی چې روکو مال څوک راکوي نو بیا دلته لرې به نه ځو لویه پښتونخوا خو لوی شی دی ګرځېدلی پې نه وخت نه چې ما به خبر کړي وه چې ستا سره څه پیدا کېږي خو سوات نه به یو ټاک ورکړو چې د هر چا د لیدو ځای دی خبر یې ته او بل دا زما په خبرو کې به دا نه چې ماما له بې ځایه لکۍ تړل ده خو تاسو وینئ زه یو وینم کومې اوبه چې خدای پاک سوات له ورکړي دي دا بي کوثر دی دا بي حیات دی په افسوس چې زما د سوات خلک یې په قدر پوه دي ګنده یې کړو څښه یې کړو خراب یې کړو په دې نه څونه بجلی پیدا کړو نوره به ته څونه جوړېږي هغه پیسه چېرته ځي او هغه بجلی مونږ خو دغه ارتانونه کوو چې ماما بجلی ارزانه کړه زمانه په یوه نیمه روپۍ یونټه دي او څلور کم په شپېته بېګا یې زیاته کړې هغه په کې لنه څلور کم په شپېته روپۍ یې واپس ماله راغې زما اوبه دي زبا سیندې زه یې مالک یم آیین هم دا دی قانون دا دی چې کوم شی د چا سره کوم ځای پیدا شو له اولنۍ برخه به د هغه وي په هغې راسره هم څوک نه ځي د دې ملګرو باسو کوي بغاوت ته جوړي نو چې بغاوت نه کوم زه به څه کوم په جړا یې نه راکوي په جلوس یې نه راکوي په محنت یې نه راکوي په مرکه یې نه راکوي په اخبار یې نه راکوي څه ما ته ترې زه به چی چل کوم بیا د سوات ځنګل والا چې نه پې ستا د بابا وي خوله وتې ده نه پې زما د بابا خو خدای پاک یو خپله مهرباني کړې د سوات ورونه یې د ولو نه ډک کړي دي موږ خو به کې چل نه یې کړی نو اوس هغه قدرتي اساسا دا دونه خزانه زه نشم ساتلی ورځ په ورځ باندې کټکیږي ویستلی کېږي څوک یې په سیند کې وباسي څوک یې په وچه وباسي څوک یې په ملا وباسي ځکه د دې ځنګل د پشکولو خبره کوم نه زما خو به کې یوه ونه هم نشته خو زه دې خاورې سره اوبه چی یمه دا خپل فرض ګڼم ما په دې قدم باندې قسم کړی دی په دې قلم باندې بیا ستا سره مدنیت دي
زمرد دی پکې خاوره ده پکې مرمر دی پکې چپس دی پکې بلا شي شیان دی سره بیا ستا په غرونو کې ګوجې ده څاګونه دي خریړي دي مرغان دي ځناور دي تروپ مایان د سره دي د هغې څوک ذکر نه کوي هغه پیسه سوي شوه بیا د دې نه چې ته دې خوا راواوړې تا سره په مختلفو مدونو کې ډېر شي سیزونه دي چې ته دې خبر ته که کور چیس کې او ګوړه الې په دې ته ټیکس ورکې حکومت که ته د چی پاڼه کور ته راوړې ته په دې ټیکس ورکې که ته جامې اغوندې ته په دې زمانه خو ټیکس الې ما له سره کې زه خپل بچي چېرته بوزم نو موږ باندې کله دا داغونه ولګی او مړه دا نیشنلی دی بل وایي دا پلانې دی ځکه زه هر سی به راشه زما پسې ودرېږه ته دا چغه وه خدای ګواه دی زه د پسې شاته د روانې ملګری دی ته دا چغه وه ځکه په خاوره کې د خاورې په ساتلو کې به دا بېماني نه کوو چې زه د نیشنل پارټي ملګری یم یا د عمران خان یم یا د نواز شریف نه خاوره زما ستا مور ده نه مور چاته پرېږدم خاوره مو په شریکه ساتو په دې کې به دا نه وي چې دا خاوره یې لکه فضل الرحمن اوټونه والي مولانا نو د هغه نه نه فضل الرحمن خو به زما قانون پاسکول راشي اسمبلی ته خاوره خو زما ده اشتامې زما سره یې مالک زه یمه خو زموږ د بې غورۍ نه دی دا خاوره خرابېږي تاسو وګورئ ما یو خبره کړې وه لرې نه ځو په دې کانجو کې وکړې وه د هغه امید دا هغه دا کتاب به کتنه وه چې ور وایي سه عجیبه خبره نه ده ګوره وړوکی سو که کوڅه کې ووایي نو کور ته راشي که نه پلار ته جړا شي خبر نه چې دا پلار غریب مچار کېږي او که نه وایي بابا زه پلانی ووایم ور وړله ما سره لس لکه لښکر و پوځیان په ډوډۍ پسې پیرني ورکوم مالټه سمتره ورکوم چې دا خورئ ما به ساتل دولس لکه د سره پولیس وو چې روغته به په ګرمۍ کې به درم زه جامې ګورم په یخنۍ کې به هم به ګورم په دې کې به هم ګورم تنخواه به درکوم د بچو تعلیم به د سرکاري دا به د سرکاري دا به د سرکاري ولې غل غدو یې به ساتل دغه هم وو بیا دونې جنسیانې که زه دلته یم خو یاد یې خوار که کته قبلې ته مخ کمه نه سي مې باغي دی دا دونې جنسیانې هم وې دا دونه خلک وو په ملک حکومت وو صدر وو د پوج مشر وو د عدالت مشر وو وربه دا په سواد کې زه ولې لاړ شوم تاسو ما ته دا خبره وکړئ دا سړي ټول موجوده زه لاړ شوم ولې خو چا مې غور نه دی کړی که غور شوی نو زه ولې لاړ یې دم نو موږ چې دا خبره وکړو ماما زه خو جاړه ما لاړ شوی یم ته خو باغي د څه شي باغي یمه که داسې بغاوت یې زه هره ورځ کومه یمه خو زه دا خبره کوم چې ماما ته ویل زه یې د نه ووالم نو زما مطلب دی چې ته ویښ نه شي دا شاعران چې څه لیکي دا موږ چې په قلم باندې اخباره رساله شونډې وینه ولګو دا ټول موږ دې له لیږی چې ستا ژوند ښه شي ستا د بچي ژوند ښه شي ته د خاورې سړی وګڼلی شي موږ له خدای خبر دی خاورې چا سړي ګڼلي وي او که نه وي سړی چې وګڼې خو بیا به ولې حصه نه ورکې دا خو که ته په پردي مړي په اسخاط کې کېنې نو هم به تاله چېرته څه درکوي نه زه خو مالک یم د مالک له څه ورکې نو مطلب دا دی چې موږ دغه خبرې کوو نه چې شاته راسره ستاسو زور نه وي